بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو ولف خان شیرپو ویلفیر فاؤنڈیشن الحمدللہ د بے وسا بے کسا بے سوکا خلکو خدمت جاری ساتلی دی رمضان المبارک روان دی ډیرز برګ میاشتا د برکتونو میاشتا او خلک پکې صدقې ورکې خیراتونه ورکې من اغه خلکو توایو چې کوم خلکو زمون سره مخ کې کومک کړي دی او از مو کړي چې دا غوی امداد حقدارو تر رسیدلې دی ناغال افغان شیرپو ویلفیر فاؤنڈیشن سره ایخ پنیغا مدد کول شي ګرانو کتونکو موږ سره یو شمیر یتیمان ماشومان دي دا غوی خصمانه ده دا غوی کفالت دی روجه ده په زرګو زنانه موږ ته راځي هغوی په انتظار کې دي کال زراته کوي چې یاره دې پرې بس خوراک ورکوي نه به ورکوي نو بالکل را سره مدد کول شي تعاون کول شي داسې کونډې دي چې هغوی ته د سلای ماشینونو ضرورت دی داسې زنانه دي چې هغه د خپل کور سهاره جوړیږي نو موږ سره په ډېر نیش تنخواه باندې دغه زنانه د ما شاته دا څه وینې چې دغه خویندې یو خپل کومک کوي یو خپله مرسته کوي دغه بچو ته تربیت هم ورکوي تعلیم هم ورکوي خو دوی هم نن غوښتنه کوي ځکه چې دوی سره مې احساس دی چې نور الف خان شیرپو ویلفیر فاؤنڈیشن سره هغه شانتې پنډ نشته دی نو دوی هم غوښتل چې څوک خبرې وکړو نو ګرانو کتونکو په دې باندې نمبرې دي څوک را سره تعاون کوي دا هم در سره واده ده او بره د الله کیمره لګېدلې ده نو رانه بې ځایه څه لګېدلې دي نه به رانه بې ځایه ولګي خو دا تصدیق په دو کې چې دا دومره وخت نه دوی موږ سره کار کوي د دوی زموږ نه څه ګیله شکوه شته دی خو دغه یو خبره ده چې په نیش تنخواګانو را سره دوی کار کوي څه به وایه په دې مقابل دلته خو زیاتر واړه یتیمانان دي او زیاتر چې دي هغوی دپاره لکه کورونه هم څه خرچه مرچه لکه غوښتل په کار دوی نه چې څوک لاس امداد کولو والا وي چې دوی بس وړو سره وکړي روژه را روانه ده داسې کونډې رونډې ویني چې راځي او هغوی وایي چې موږ ته ضرورتونه دي او جی سر هغوی خو آلرېډي د ستاسو نمبر یې موږ نه غواړي زیاتر وایي چې لکه د الف خان صاحب نمبر زموږ په کار دی زموږ ډېر د کور مشکلات دي زموږ نارینه چې دي د هغوی مزدوري دغه دي او موږ د هغوی سهاره جوړېدل غواړو موږ وایو چې زموږ د دې بچو تعلیم هم یعنی دي وکړي او د دې دپاره یعنی مطلب د روژې دپاره څه داسې فوډ رغش چې کم از کم زموږ د دې سړو او زموږ د دې ماشومانو څه یعنی مطلب څه امداد وشي صحیح داسې کونډې چې هغه سلای ماشینان غواړي هغې څونه رابطه کې وي دلته کې راځي او جی هغه هم شته هغه هم زیاتر وایي چې لکه که نه موږ محنت کول غواړو موږ د خپلو وروڼو د پلارانو مټې مضبوطېدل غواړو چې یاره موږ دلته کې راشو په دې اداره کې موږ څه داسې کارکردګي کوو یعنی مطلب څه کشیدکاری شو یا داسې یونیفارم جوړول شو رغه شو چې موږ په دې کې څه زده کړو کو دې وړو ته یا د دې کلي دې کونډو روڼډو ته دا بې کسه چې کوي دې دوی ته صحیح تاسو به سوایي موږ سره دلته ډېر زیات ماشومان دي یتیمانان دي موږ غواړو چې هغې دپاره دوی دلته څه دا فوډ پیکیج روژه را روانه ده چې فوډ پیکیج ولې موږ دلته دغه کوو دلته ډېر خلک راځي کونډې دي یتیم لکه ماشومان یتیمانان دي هغوی وایي چې موږ ته د دې فیس څه دغه راته وکړي کنسیشن پکې وکړي نو موږ د دې نه دا دغه کوو چې موږ ته دلته ډېر زیات موږ سره یتیمانان دي ډېر د دې ځای خلک چې دي ډېر زیات غریبانان دي چې هغوی سره موږ څه امداد وکړو لکه داسې چې دستکاری سنټر دلته څونه ضرورت دی دلته خو یاره لکه دا آبادي ډېره زیاته دلته ډېر زیات ضرورت دی او د دې ځای خلک ډېر زیات غریبانان دي نو چې دلته دا پکې شروع شي که نه نو دلته به ډېرو خلکو ته څه مزدوري میلو شي هغوی به د خپلو سړو مټې مضبوطې کړي نو صحیح ډېره زیاته مننه ګرانو کتونکو دا هغه مدرسه چې الف خان شیرپو ویلفیر فاؤنڈیشن د دې وسیله شوې دی په هغې کې یتیمان ماشومانو ته پری تربیت ښودلې کېږي پری تعلیم ښودلې کېږي د هغوی د کتابونو د کاپی ضرورت دی دغه میډمانې چې کوم دي نو دا خپله ښه خواري کوي خو هغوی سره چې کوم دي نو هغه شانتې وسایل هغه نشته دی بالکل نو هغوی دپاره چې کوم دي د ستاسو د مرستې ضرورت دی ګرانو کتونکو دا هم در سره واده ده چې ستاسو مرستې به را نه بې ځای لګېدلې دي نه به لګي دلته کې دا ټیچرانې د دستکاری سنټر هم چلولې شي دوی د درزیتوب چلی زده کړی دی دوی کې ډېر زیات اونر دی خو زه د دوی هم ډېره زیاته مننه کوم چې ډېر په نیش وسایلو کې دی دي موږ سره قاري حمیدالله صاحب دی او بابا دی را سره د هغوی ډېره زیاته مننه کوم چې دغه سیستم دغه جاري ساتلی دی هسې یو تنکی ماشوم څنګه یاره
سدي نوم دي سدي نوم دي ستا نوم سدي نوم والا كان مبصر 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 سويم كلاس كي لاسليك لاسليك خوشاله دلتا كي سدي زده کړي دي Twinkle, twinkle, little star. زبردست ګرانو کوتونکو دغه شانتي ماشومان مون سره دي کم خلکا چې غواړي چې زما دا پیسې په ځای ولګي زداسې خویاندو وسیله جوړ شم داسې کوند روندو میاندو وسیله جوړ شم نو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن یو ډیر لوی پروجیکټ چلی په دغه لوی پروجیکټ کې وسره ملګرتیا وکي د تمکار ویلې ګرانو کوتونکو څوک چې امداد کوي د تمو ګوره د پاټو د اخرت ځان له خکول دي د دې دنیا نه تک دي جن مختصر دی هر سره نه پاتې دی کردار بم پاتې کیږي عمل بم په کار راځي نو راځي زمون سره یو وار بیا په دې خپ پروجیکټ کې ملګرتیا وکي او دا پروجیکټ د دستکارې یو لوی سنټر کولاول دلته او ور سره د یتیمان ماشومان چې هغه را نور مستفید شي چې هغه باندې د پلار سایه نشته دا هغه د ګټې وټې سه بل طریقه نشته نو یې خپنیغه الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن سره مدد کولی شي دستاسو دغه امداد به انشاءالله په ځای لګي الله هم خوشحاله او باد ساته زموږ درته دعاګانې دي دغه خویاندو ورته دعاګانې دي د دوی مهم نش وسایلو کې دلته کار کوي په کار چې دوی وسایل هم لښه شي نو دوی به محنت کوي نور محنت به هم کوي کوم علاقه کې چې موږ تاسو ته ښودلې وه هغه مدرسه هغه هم روانه ده او په دې مدرسه کې وړو ته خودنه کیږي هغه کې یتیمانو ته تربیت هم ورکړل کیږي ستاسو تعاون ډیر زیات ضرورت دی چې دا پروجیکټ مخکې لاړ شي پروجیکټ بند نشي په خپل لب راتلی شي دلته کې دې میډمانو سره ملاوی دی شي او دې میډمانو سره هم کومک کولی شي او په دوی مې اعتماد کولی شي ځکه چې دا دلته هم په دې اداره لګي.